अस्सलाम वालेकुम मलगरुन मजमुंग टॉपिक इज द अफगानिस्तान द वेजी पब बारे के नो डिज इट मलगरी दासी चागम सर رابطہ کئی میسج نہ کئی چې د افغانستان د ویزې پروسس دی د افغانستان د ویزې پروسس دا دی چې تاسو با ځان سره اوریجنل پاسپورت اوریجنل شناختی کارت اور سره چې دنه د شناختی کارت کاپی نی او دوه تصویرونه به دا ځان اوړی و شناختی کارت تاسو هغه ټیم کې پکاري کمزه کې چې چیک پوسټ راشي آرمی والا ولاړی اغه له تاسو شناختی کارت ورکړي اوریجنل شناختی کارت چې هغه اغه سکین کې کچر ته تاسو سره اوریجنل شناختی کارت نه شناختی کارت نه بغیر تاسو مخ کې نه پریدیم به سي تاسو به واپس کوي بیا نو د تقریبا بچ کې دوه بار تاسو به دا څه کوی ځان سره ټول ډاکومېنټس مکمل ځان سره یو سي بغیا بیا تاسو بچ سره جمع کوي اور سره به اوریجنل شناختی کارت تاسو سره کله آرمی والا ایثار کی کله تاسو ټوکن نمبر در کی ټوکن دل در کی او هغه تاسو ځان سره ویسي واپسې کی چې کله تاسو راځي واپسې بل لار د پای باندې بیا تاسو نه ټوکن جمع کوي او یاد نه شناختی کارت واپس در کوي دیم دغه دینه چې تاسو وړي دی نو بیا تاسو ځی خپل نمبر کې الته ودرېږي تاسو ته بیا आवाज کوي ورځي با بای کې به تاسو خپل اوریجنل پاسپورت جمع کوئ دوه تصویرونه به جمع کوئ شناختی کارت کاپی به جمع کوئ او د پاسپورت کاپی به تاسو ځان سره جمع کوئ اوی تاسو له بیا خپل ټیم درکئ هغه فکس ټیم له به تاسو هلته بیا ځان رسوئ او ویزې دپاره واپس بیا تاسو ته آواز کوي خپل نمبر انتظار به کوئ کله رش ډیری کله کمی هو چې کله رش ډیری د خپل نمبر انتظار به کوئ چې کله تاسو ته آواز وکړي نو په آواز باندې تاسو ورتلی شئ دیکھیے بے زنانہ دی زنانو دا پارا خپل ونڈو دا کم منچو تی کڑکئی دا او دا نارینو دا پارا خپل ونڈو دا کڑکئی دا نو تاسو ته د زنانو ځای کې ودرېدل یا زنانه د سړو ځای کې ودرېدل دا چې دا مناسب نه دی او خپل خپل ځای دی هغې دپاره نو تاسو مهرباني کوئ چې بد نظمی دغه دی کې بے نظمی مه جوړوئ او د خپل نمبر انتظار کوئ چې تاسو کار هم صحیح وشي او ایم بی سی کې چې کوم عمله ده یا بار د هغې نه چې کوم پولیس انتظامیه ده چې هغوی سره تاسو همکاري برقراره نو ستاسو کار به انشاءالله به صحیح طریقې سره کیږي مهرباني بلې ویډیو دپاره زمونږ یوټیوب چینل چې دی هغه سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره شیر کړئ چې خلکو ته انفارمیشن ورسیږي انشاءالله را روان معلومات به بل ویډیو به زمونږ د بارډر په حواله سره چې بارډر کې بیا تاسو ته کله ویزه ولګي تاسو ځی افغانستان ته هلته کې بیا څه پروسس دی مزید چې کوم په پاسپورټ باندې به کیږي مهرباني.